نو په غزوه خندق کې ابو سفیان د 10,000 لښکر سره مدینه منورې ته راورسېد، د 10,000 لښکر سره، او د مسلمانانو تعداد 3,000 و. دوی رالو د احد په مقام کې پړاو واچو ابو سفیان، 10,000 کسان یې هلته کېنول، 3,000 یې ترې را روان کړو، وي تاسو راځئ. 3,000 یې د خندق خواله راوستو، د خندق خواله 2,000 کسان دغه په خوا کې پاتې شو، د احد په خوا کې پاتې شو. چې کله دوی هلته راورسېدل بس د دې طرفه به مسلمانانو غشي ویشتل، د هغې طرفه به کافرو غشي ویشتل. مستقل جنگ نه کېدو ځکه چې په خندق باندې راوړېدی نه شو. د خندق خواله چې راورسېده که نه وی والله دا طریقه خو په عربو کې تر اوسه پورې چا نه ده کړې، د پیغمبر چې کومه طریقه وکړه دا داسې چل کړه. موږ ته خو یې لاره بنده کړې ده، په عربو کې خو لا دا چل تر ننه پورې چا نه و کړی. هغې خو نه و خبر چې موږ ته کان د خندق کنستلی شوی دی، وي دا داسې چل کړی دی. هلته خبر ولېږه د هغې 2,000 کسانو ته، وي مخکې مه راځئ، لاره مدینې ته نشته دی، لاره بنده کړې ده. دوی په دغې ځای کې کېناستل، په دوی کې یو کافر و او دا د مکې د قریشو لوی بدماش و، دا ډېر خبیث او ناکاره سړی و. عمر ابن عبدود، د ده نوم عمر ابن عبدود، دا د مکې د قریشو یو بدماش و عمر ابن عبدود. دی د خندق په دې غاړه ګرځېدو را ګرځېدو چې یو تنګ ځای پکې ومونته چې په هغې راواختېد، هسې پې م راواړه چې راواختېدو چغه یې واله وی هل من مبارزین. اوس په مسلمانانو کې داسې څوک شته چې ما ته مخې ته روځي؟ هل من مبارز څوک در پکې شته دی؟ علي رضی الله تعالی عنه مخې ته ورغی، د تیکې نه تورسې او کړس یې ورکو، وی زه موجود یم. د عمر بن عبدود ورته وی ته څوک یې؟ وی زه علي یم که نه، زه علي یم. وی لرې شه مړه ته وړوکې، ته زما د مقابلې نه یې. خو ځان ته یې لوی بدماش وی، لوی پهلوان یې ځان ته عمر بن عبدود. نو علي رضی الله تعالی ته وی لرې شه، ته ماشوم یې، ته وړوکې، ته زما د مقابلې نه یې، زما د مقابلې سړی ما ته روباسه، زه ستا سره جنګ نه کوم. علي رضی الله تعالی له پیغور ورکو، وی ستا دپاره دا وړوکی کافي دی، اول ته ما سره وجنګېږه، نور پرېږدوه. چې دا پیغور یې وله ورکړه، عمر بن عبدود د اس نه راټوف کو، چې دا اس نه راټوف کو او رامنډه کړه، په علي رضی الله تعالی ګزار وکړو. او چې څنګه ګزار وکړو، د علي رضی الله تعالی دا تندی مبارک زخمی شو. چې زخمی شو او چې علي رضی الله تعالی توره وچوله، سر یې ته هغلته وکړو، سر یې ته لرې کړو، عمر بن عبدود یې مردار کړو، ځکه هغه ته خو نبي علیه السلام اسد الله ویلی که نه، شیر خدا د الله تبارک وتعالی شیرو. نو چې شیر خدا لقب چاته میلو شي، نو بیا د نبی علیه السلام د خولې خبره نه غلطېږي. هغه لوی پهلوان او لوی بدماش او ډېر تجربه کار و د جنګونو کې، خو چې علي رضی الله تعالی څنګه توره وچلوله، سر یې ته والی و، عمر بن عبدود مردار کو. په دې کې یو بل کافر و، هغه د هغې طرفه چغه وواله او هسې په منډه کو، د نبي علیه السلام په حملې باندې را روانه. او چې په منډه راغی دومره جذبه کې و چې خندق ته هم نه کتلی، زما دا اس په د خندق نه ټوپ کي، د اس سر ښکته په خندق کې ولګېده، اس هم مردار شو، دی هم مردار شو، دی هم مردار شو. هغې طرف نه بیا د مکې چې کوم کفارو نبي علیه السلام ته ویل چې ته څومره دیت غواړې هغه درله مونږ درکو، خو مونږ ته د دا جوسه را واپس کا، تا کوم چې په خندق کې دننه مردار شو ورتاو شو ته، دې مونږ ته واپس کړه، څومره دیت چې ته غواړې هغه درله مونږ درکو. نبي علیه السلام وفرمایل وی دی مردار دی او د دیت هم مردار دی، وایسئ هسې مونږ د دیت نه اخلو، دا هم مردار دی د دیت هم مردار دی، مونږ په ده باندې څه کوو، وایسئ وایسئ. په دې طریقه باندې هغه جنگ کېدو، گزارونه کېدو، 3 تنه د کفارو نه مردار شو، 6 تنه د مسلمانانو نه شهیدان شو. په دې کې سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنه هم زخمی شو او داغه د ډیره وینه داغه نه بایدله، دا رګ نه ډیره وینه بایدله، رګ یې لګېدل او ډیره وینه ته بایده. نو سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنه دعا وغوښته، وی الله کو د مکې د کفارو د نبی علیه السلام سره نور جنگونه پاتې کنه، نو ما مه شهید کوه الله،
تر هغه پورې ما مشهید کوا تر سوچ ما دا کوپار په خپل لاس باندې مردار کړی نه دي ځکه دوی زموږ پیغمبر ته ډیر تکلیفونه ورکړو او کنا چرته ورستو بل غزا نه وي الله مال بیا مرګ د شهادت په دې کې را نصیب کا د دې زخم نه مال شهادت راکا دا دعا وغوښته نبی علیه الصلاۃ والسلام ډیر سخت پریشان دی چیرې یو تن را واختې دو په خندق باندې دیم تن را واختې دو اسینه چې رو چرته ځان له طریقې جوړ کې په مسلمانانو پسې دی خو راوانه وړي لزر کسان دي خو موږ 3000 کسان یو تش لاس یو سبکیږي زماره صحابه کرامو بس کېږي بیا نبی علیہ السلام ډیر سخت پریشان دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام حذیفه ابن یمان رضی الله تعالی عنہ فرمایل حذیفه تا ورشه د دوی په حساب باندې ځان پوه کړه چې د دوی څه حالت دی د دوی حالت سره ته ځان پوه کړه نو حذیفه رضی الله تعالی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایي الله پاک پیغمبر خو ما پیژنې د مکه خلق دی هغه به ما او پیژنې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل الله به تا پنا کوي پټي بری الله به تا پټوي حذیفه رضی الله تعالی فرمایي وی قسم په الله لاړم په خیمو کې دن ګرځیدم سړو براته کتلو د چا نظر برابرۍ کار نه کو هر سړی د مخله ورتلم چا پیجندلم نه الله ته نه پټ کوم وی حتی در دې پوري چې ابو سفیان په دې ټیم کې کافر او رسول مسلمان شوی دی وی ابو سفیان را مخله راغی وی اراده مې وکړه چې سارته و ما اراده مې وکړه وی تور مې لاس مې کوتوري تا ما چې سارته وم خو د نبی اسلام خبر را ده شو چې ګوره حذیفه سکای بنه صرف خبر واخله ما چې خمو کده خو ځنه نبی اسلام منه کړه منو سبنه کومنو وسمه ورته ونه وی واپس رالم نبی علیہ الصلوۃ والسلام رانه تاسو کو حذیفه څنګه چل دی ما ورته چې د الله پاک پیغمبره سو کوئی زو سو کوئی پاتې کیږي سو کوئی زو سو کوئی پاتې کیږي سو کوئی راغلی دومره ورځ خو تیری کړی سو شو نبی علیہ السلام په خبره سره شو خوشاله شو خو یو غم ورته بل خبره ورسید نبی رسول الله ته غم په دې خبره ډیر زیات ورسید کنه چې ابو سفیان څنګه راغی د غزې ته راورسېدو نحوی ابن اخطب ته وی تا خو چې زمونږ ملګری بنو قریظه چې کم په مدینه منوره کې پاتې کیږي هغه هم زمونږ مرګتیا کوي ورشه هغه ملګری دی اوس رو باسه کنه چې موږ په بار نه حمله وکړو مدینه منوره کې بدن ناغي حمله وکړي نحوی ابن اخطب روان شو په هغه بنو قریظه پسې نو دا وی چې کوم مشر کعب ابن اسد د بنو قریظه چې کوم سردارو هغه چې دا حوی ابن اخطب ولید کنه نو د کلا دروازه بند کړه نو دوه ورته دروازه ټکول دنه نو تاغه आवाज وکړو وی الله دې برباد کا ته بیا سه مصیبت لما پس راغلی د ورته زمونږ مرګتیا وکا وینه ما د نبی رسول الله سره د جنگ باندې معاهده کړی زدان شم ماتولې او ما سره نبی رسول الله ترنه پورې خیانت نه کړی زه څنګه خیانت وکما د کعب ابن اسد ته د حوی ابن اخطب ته دروازه لګه کولاو کې جستا سره سو خبرې وکم بهرحال د ورته دروازه کولاو کړه د حوی ابن اخطب په خبرو کې راوس دومره راوستو چې کعب ابن اسد هغه خپل معاهده ماته کړه مون ټول عرب راوځي شویو مسلمانان ختمو تاسو را سره مرګري شون تاسو هم نو موشي کو تاسو را سره مرګتیا نه کوئی مسلمانان راسي ختميږي نو تاسو بس پینه ډاګه پاتې شبیا نو کعب ابن اسد په دې خبرو کې راوستو نبی علیہ الصلوۃ والسلام له خبر راغی بنو قریظه معاهده ما تکړه نبی رسول الله په دې ډیر سخت خفه شو چې بار ناغي حمله کوي په مدینه منوره کې را سره دې معاهده ما تکړه چې دا بس چل کېږي نبی علیہ الصلوۃ والسلام درې صحابه کرام اولګل تاسو لاړ شئ د بنو قریظه معلوماتو کې چې تاسو رښتیا معاهده ما تکړه دا درې صحابه کرام اولګل سعد ابن معاذ سعد ابن عباده او عبد الله ابن رواحه رضی الله تعالی عنهم اجمعین دا درې واړه اولګل تاسو معلوماتو کې دوی چلاړو کعب ابن اسد سره میلو شو غړ بړ وکړه سلام کلام شو کعب ابن اسد ورته تسل راغلی څه چللې هغه ورته مون خبر شي چې تا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره معاهده ما تکړه ته جنگ بندستا چې معاهده د نبی علیہ السلام سره کومه معاهده د څه شي معاهده ما اوس سره شي ادم نه کړی بالکل انکار شو ما اوس سره شي معاهده نه دشمنان می مخ کې می اوس می او زه خپل ملګرو مستا سره زما څه شي وعده ده او صحابه کرام پوه شو چې د خريشتیا وعده ما تکړه ده
نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل وی چې تاسو راشه ښکار خبره ما ته نه کوئ ځکه چې صحابه کرام په یاره نشي ما ته په اشاره کې خبره وکړي چې هغه رالو هغه داسې اشاره وکړه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام پوه شو چې او دوی معاهده ماته کړې ده نبی علیہ السلام صحابه کرام کېنولو وستا سره زه مشوره کوم زما رای دادا نبی علیہ السلام فرمایل چې د دوی سره یو قبیله د بنو عطفان بدمعشان چې کوم دي بنو عطفان دا دوی ځان سره په کجورو مرګري کړي دي او راوستي دي نو زه پسې پیغام لېږم چې موږ به د مدینې منورې د کجورو 3 حصه تاسو له درکو واپس شي د دوی نه واپس شي نو ابو سفیان به دې خبرې سره کمزور شي سعد بن معاذ رضی الله تعالی پاسه د الله پاک پیغمبر دا کوم خبره چې تا وکړه چې بنو عطفان له د مدینې منورې د کجورو 3 حصہ ورکو دا د الله تبارک وتعالى د طرفه حکم دی کوستا اسی او رای دا کو د الله د طرفه حکم بس بیا موږ منلې بیا به موږ هیڅ خبره نه کوو خو کو د الله د طرفه حکم نه ستا رای نه بیا به موږ خپل رای پېښ کولی شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي د الله د طرفه حکم نه دی زما یو رای د چو میکړه وی د الله پاک پیغمبر دا رای ته زمونږ د پاره وای کنه نور څه حکمت پکې نه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل تاسو د پاره وامه زکه چې تاسو یو څو تنه یو غلس در راخکار دی چې په تاسو باندې راشي ز خپل صحابه باندې تکلیف نشم برداشت کوله نظام د مدینه منورې دا کجوري بولور کو چې دی واپس شي سعد ابن معاذ رضی الله تعالی فرمایي د الله پاک پیغمبر به زما رای ووره ایمون کافرو مشرکانو زمون سرونه په بوتانو ته ټیټېدل د کفارو ترنه پورې زمون نه یو کجوره نه دا وړي یو کجوره چې ز کافر و مونږ بنو عطفان زمون کجوره سکلی هم نه دا نن زمو مسلمان شو او زب خپل کجور عالم بنو عطفان لبه ورکوما الله پاک پیغمبر داسې نشي کېدی یا به شهادت دلته کو او یا به غازیان جوړیږي بس سعد بن معاذ دا فیصله وکړه الله پاک پیغمبر یا به زمون په دې کې شهادت او یا به غازیان یو خود وی کفار لمن د مدینه منورې کجوري نو ورکو نه به سان چې دا خبره و د ډیر زیات خوشاله شو دا غي جذبه ته چو قتل ما خو تاسو د وجه نه دا فیصله کړې و نو په دې دوران کې د دغه بنو عطفان د قبيله مشرو د اغنمو نعیم بن مسعود اشجعي نعیم بن مسعود اشجعي دا د بنو عطفان د قبيله سردارو دی اوس په ځل کې الله تبارک وتعالى د ایمان ورواچو پتیارا کراغه غله نبی علیہ الصلوۃ والسلام لرا وی د الله پاک پیغمبره ما ته کلمه وایي مسلمان یې شپدا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته کلمه وایي مسلمان شو وی د الله پاک پیغمبره ما ته اجازه شته چې زال ته چالو کما یو چال و چلو ما ځکه زما ملګرو ته پته نشته چې د مسلمان شوی دی زال ته آزاد ګرځیدې شم زه یو چالو چلو ما ته اجازه شته نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل ته اجازه ده ځکه الحرب خدعه جنگ چې ده خو جنگ خدا چل ول په جنگ کې کوي نو دا لاړو دا نعیم بن مسعود اشجعي رضی الله تعالی لاړو نو د بنو قریظه سره مرګره شو چې معاهده ماته کړې و هغه ته وی تاسو د پته ده تاسو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره وعده ماته کړه خلاف ورزي مو وکړه دا نور خلق خود دبار خلق دي د مکی خلق دي خو واپس لاړ شو کو شکست خوړو خو تاسو بس کوي تاسو خو د نبی اسلام سره په مدینه منوره کې دن نه پاتې کیږي دا نور خو د مدینه د مکی مکرمه خلق دی لاړ بشي خپل علاقو ته بلار شي خو کو تاسو بس کوي چې دا مسلمانان به تاسو بیا فری دي هغه دا خبره خو دې ټیک وکړه اوس ګوري زمونږ نو واپس لاړ شو موږ پس پینه ډاګه فری بیا بس چل کو په عزت درته خبره کوم زه په خپل د بنو عطفان سره ما خو کې صدر تدا کوم چې تاسو د مکی دي مشرکین ته وایي چې مونږ په تاسو داسې باور نشو کولای چې تاسو زموږ سره ولاړ یې مونږ له سرداران راکې مونږ له مشران راکې هغه به زموږ سره غاڼه وستا سودا مشران کو تاسو تخته دی به زموږ سره مونږ سره خپل کسان غاڼه کوي دلته کې راغی غلې د ابو سفیان ته ویل خبر خو نه کنه ویلې بنو قریظه چال چلولې د تاسو په دوکه کسان اخلي او وجني د نبی رسول الله سره دا خبره کړې ده چې موږ له ابو سفیان نه درل کسان اخلو تاته والکو ته مړکا ودا سو یاو کنه خبره جو بدی کې رښتیا بنو قریظه را ابو سفیان ته وی موږ په تاسو اعتماد نشو کولای موږ سره کسان کې دی
مونږ سره کسان غاڼه کوي. ابو سفیان پوه شو چې ښه په دې باندې زمانه کسان اخلي مسلمانانو ته حواله کوي. وی نه زه تاسو له کسان نه در کومه. بس د هغوی په منځ کې اختلاف راغی. وګوره دا جنګ چې دی که دا چل ول دی جنګ سره نبی علیه السلام فرمایي جنګ چل ول دی. د هغوی په منځ کې بس اختلاف پیدا کو. چې اختلاف پیدا کو دا اگر چې دا خبره دروغ وه خو په جنگ کې دروغ ویل جایز دی. حدیث مبارک کې راځي په دریو ځایونو کې دروغ ویل جایز دی. په دریو ځایونو کې دروغ ویل څه دي جایز دی. کم یو چې د دوه مسلمانانو روغ کوي په دې کې ته دروغ ویلی شي. ته یو طرف له لاړې که نه تا ورته ویې لکه روغه وکړه هغه وایي زه د سره روغ وکړم زه یې وینس کړمه زه یې سر غوړومه زه یې داسې کړمه ته ما ته وایي چې روغه ورسره وکړه. بس د هغې د طرفه چې رالې د بلې ډلې سره میلاو شي که نه هغه ته ویل که روغ ورسره وکړه زه د سره هغه ستا متعلق څومره ښکلې خبرې وکړې هغه خو وایي چې دا زما رور دی او زه ورسره روغه کوم ګوره ته ورته دومره دغه اگر چې هغه درته کنسل کړي بدې ردې ویلې وي خو ته چې رالې دې دویمې ډلې ترې مړه هغه ګوره دومره ښایسته خبرې وکړې هغه وایي چې دا خو زما رور دی نسبي مې دی زه د سره جګړې کوم. ستا دروغ وي خو دا دروغ ویل څه دي جایز دي ځکه د دوه مسلمانانو په منځ کې اتفاق راولي. دویم کم مقام دی د ښځې او د خاوند په منځ کې. خاوند ښځې ته دروغ ویلی شي. اوس یو خاوند دی ښځه یې نه ده خوښه دا ښځه ته وایي رښتیا وایي زه زه خو په تا باندې سر ورکومه اوس په زړه کې خوښه نه ده ولې ورته وایي که نه ته مې ډېره خوښه یي زه خو ستا سره ډېره مینه لرم داسې بس اگر چې دا خبرې په زړه کې نه وي خو ویلی شي ورته ځکه چې د ښځې او د خاوند دا رشته ډېره درنه رشته ده ډېره درنه رشته ده. یو داسې خبر رااله چې په رشته کې په هغې سره توړ پیدا کېږي ماتوالی راځي نو دا خاوند د خیر دی په دغې ځای کې د ښځې ته دروغ ووایي په دې باندې دا خاوند ګناهګارو نه دی. دویم ځای دغه دی. دریم مقام هغه جنگ دی. جنگ حالت د جنگ دی لکه دا صحابي چې راغی که نه نو بنو قریظه ورته وي مکې والا خو یوازې پرېږدي مکې والو ته وي ستاسو نه کسان دي د پاره اخلي چې قتلېږي دغه نو په دې دریو مقامو کې دروغ ویل څه دي جایز دي. نو دا صحابي هم راغی نو دا غزان خبره جوړه کړه د هغوی په منځ کې څه پیدا کو توړې پیدا کو د هغوی په منځ کې اختلاف راغی د هغوی په منځ کې اختلاف راغی. نبی علیه الصلاة والسلام ډېر سخته پریشانۍ کې دی چې کله د بنو قریظه د وادي د خلاف ورزۍ نه خبر شو او دا غیر خبر شو الله تبارک وتعالی په دې دوران کې ذل راوستو سیله راوستله. الله تبارک وتعالی فرمایي یا ایها الذین آمنوا اذکروا نعمت الله علیکم اذ جاءتکم جنود فارسلنا علیهم ریحا وجنودا لم تروها. الله تبارک وتعالی وی ما لخکری راولېږلې هغه لخکری تاسو نه لیدلې لخکری د پرشتو وي د فرشتو لخکاری رالی الله تبارک وتعالی سیله راوستا دومره سیله رااله چې دا غوی د خیمو ته وردن نشوله چې خیمو ته وردن نشو دا خیمې ورله والوزولې چې کم پخلی کړي پتیلې متیلې پرتې هغې وله واړولې سیلې پتیلې واړولې او فرشتو لخکر چې کله دې سارو ولې دې اسونه که نه هغه وترېدل وتښتېدل هر څه ګډوډ شو. په دې طریقه باندې الله تبارک وتعالی هغې ته څه ورکو شکست ورکو د هغې ځای نه نامراده واپس شو. په دې غزا کې درې کفار مردار شوي شپږ تنه مسلمانان پکې شهیدان شوي. بهرحال بنو قریظه یوازې پاتې شو د نبی علیه الصلاة والسلام سره د وادي خلاف ورزي هم وکړه ده انشاءالله په دې غزا پسې بیا د بنو قریظه غزا د بیا نبی علیه السلام د هغوی سره د دې معاهدې خلاف ورزي باندې بیا غزا کړې ده. بهرحال ډیر زیاته پریشانی وا ډیر زیات مصیبت خو مصیبت په څه باندې حل شو مصیبت په استغفار باندې د الله تبارک وتعالی طرف ته توجه باندې حل شو. دیو جنا علماء وی چې هر قسمه مصیبت تر باندې راځي هر قسمه مشکل در باندې راځي استغفار ډیر وای فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا. الله تبارک وتعالی نه بخنه ډیر زیات غواړه او په استغفار سره د انسان تمام مشکلات ختميږي. کله در باندې مصیبت راغی ټینشن درته شروع شو انسانانو ته موایا انسان ته چې د خپل پریشانی بیان کړه ډیر کم انسانان به داسي چې پتا باندې بخپه شي اکثر انسانان به د دې خبرې انتظار کوي چې په د بکله مصیبت راځي
اکثر به د انتظار کوي نو ستا سره په ظاهر کې ووایي چې یقینا دا ډېر بد شوي دی په تا ډېر لوی مصیبت دی خو چې ستا نه اخوا شي نو ویله کار ورسره وشو نو خپل مصیبت بندګانو ته مه بیانوه مصیبت تر باندې راغې په ټایم د تهجدو کې راپاسه د تهجدو په ټایم کې د الله سره ځان له رازداری شروع کا د الله سره کلام شروع کا الله کوم مصیبت چې تا راوستی دی الله لرکوونکی هم ته یې هر قسمه مصیبت راغی بیماری در باندې رااله قرضې در باندې رالی نور څه مصیبت راغی نور څه مصیبت راغی د تهجدو په ټایم کې پاسه د الله دین نه دی وکې کم یو ورکړی دی لږ خپل ګریوان کې سوچ وکړئ ولد صالح يدعو له نیکمل بچی دا لویه سرمایه ده ولې علماو لیکلي دي وایي هېڅ یو بچی د مور او پلار حق نشي ادا کولی هېڅ یو بچی د مور او پلارو پلارانو تاسو ته مو وایم تاسو په دې پیسو میسو مه غولېږئ ګوره ستاسو حق په پیسو نه ادا کېږي ستاسو حق په پیسو د هېڅ مور او پلار یو بچی حق نشي ادا کولی یاد وساتئ علماو یو واقعه لیکلې ده یو هلک له مور واده وکړو د هلک د مور او پلار د دې مور ډېر تابعدار و پلار یې مړ خو دغه یو مور یې وه چې واده یې وکړو نو د هلک دا خپله ښځه کېنوله وایي دې مور مې ما ته کونتون کړی دی زه یې رالوی کړی په ډېرو خوارو باندې زما دا مور ګورې ستا نه خفه نه شي ښه کو دا رضا وي زه به رضا یم کو دا خفه زه به خفه یم او د دې مور په ما ډېر لوی حق دی ګورې د دې به خدمت کوي نو زه هم دا نیکمل هلک دا څه و په دې نن زمانه کې چې یو زوی خپلې ښځې ته وایي زما د مور او پلار خدمت کوه نو څه خیال دی نیکمله دی که نه دی دا هلک نیکمله دی که نه دا هلک نیکمله و چې خپله ښځه یې کښېني وایي زما د مور خدمت کوه ښځې ورته وایي ټیک د خدمت به یې کومه خدمت یې کو تر دې جو ستړی شو نو انګین دې نن سبا ډېر زر ستړي کېږي صحیح ده انګین دې نن سبا ډېر زر ستړي شي نو هغه هم ستړی شو نو چې ستړی شو دا ماښام د هلک کمرې ته راغی دا ښځه ورته وایي په تا د مور ډېر حق دی په ما ډېر لوی حق دی ښه نو یو کار ولې نه کوي چې دا حق وله په یو ځای ته ورکړې که نه حساب ورسره سبا وکړې چې څومره حق د دې دی او دا ټول وله په یو ځای ورکړي نو زه به ته هم فارغ شم ته به هم فارغ شو ځاله به عیش کوو او د الله په دربار کې به ګناهګار هم دی هغه ورته وایي دا خو راته ډېره ښایسته خبره وکړه زه خو د آخرت نه یېرېدم چې الله مې پرې رانیسي نو چې په یو ځای وله حق ورکړم خو جمعزي به شي زما ستا سهار شو هلک د کور ووتو داسې مازدیګري ته چې واپس راغی مور یې کېنولی مور یې وی هو ستا په ما ډېر حق دی که نه وي او وی خوښه دې نه چې دا حق درله په یو ځای درکوه دا ټول حق په یو ځای درکوم مور پوه شوه چې د زوی مې غوږونه ډک شوي بېګا د شپې مور خو پوه شوه خبرې ورته شوي دي مور یې هوښیاره ښځه وه قیامت یې جوړ نه کړو په ځان یې را کېنښودل غویمۍ په کور کې جوړه نه کړه هوښیاره ښځه وه هغې ورته وایي بچې دا خو ښه خبره ده بس ما ته زما حق راکړه ته رانه فارغه ستا ښځه هم فارغه ده وی ټیک ده وی څنګه یې درکړم وی حساب کتاب د نن شپې نه شروع کړو د نن شپې نه به څه شروع کړو حساب به شروع کړو ما ته زما حق به ته راکوي صحیح ده د جمعې شپې اوس خو جمعې په ختمېدو دی خو دا سخت جمعې خو په تاسو په مونږ تېر شو د جمعې شپې وي هلک سملاستو کټ ګرم شو بار یو ډرم پروت و د یخو اوبو مور لاړه په هغې کې لوټه ډوبه کړه او چې راله چې زوی ته سیټ ته په کټ کې واړوله زوی نیغ راپاسېد مور یې دا څه کوې ما ترې کټ لون کو د یخنۍ ته وګوره د جمعې ته وګوره دا دې څه وکړو مور یې ورته وایي چپ کنزل به نه کوې بدې ردې به نه وایي تا راته وایي چې حساب کتاب کو کنزل به نه کوې اواز به نه پورته کوې صحیح ده مور یې ټیک ده نو زوی د طلایې نه هغې طرف ته سملاسو بس دا طرف دې لونې چې هغې طرف ته به سملوه چې لږ ټایم تېر شو دا ځای ځان ته بیا تود کړو که نه مور یې لاړه بله د ډرم نه د اوبو یخه لوټه ډکه کړه جورا چې دی په کوم طرف کې ملاسو هغې طرف کې ورته واړوله چې په هغې طرف کې ورته واړوي مور داسې کوي وایي چپ غږ به نه کوي غږ به نه کوي مور دا څنګه حساب کتاب دی دا خو نه کېږي زما نه زه په دې کټ کې سملم دا ته ما سره څنګه حساب کوي مور یې ورته وایي بچې دا خو اوله شپه ده دا خو اوله شپه ده ته چې وړوکی وې که نه ما به ځان د ښي طرف ته سملولي د جمعې شپه به وه تا به ما ته ښي طرف ته میچازې را پرېښودې کټ به دې راته لون کو ما به د هغې طرف نه ته چپ طرف ته واړولي ته
وچ ځای ته کړی په لون ځای کې وزه په خپله سملاستم نو چې چپ طرف ته به دې مچازې وکړي هغه ځای به دې لون کو ما به ښې طرف په خپله ملا وچ کړی و ما به هغې ځای طرف ته راته راواړولې بیا په لون ځای کې زه په خپله سملاستم بچیا د جمع شپه په ما باندې په لون کټ کې تېره شو خو ما ته لون ځای له نه ورکړی بچیا نن د جمع شپه په دې کټ کې تېره که ما له به صرف د یوې شپې حساب راکړي ما له به څه راکړي د یوې شپې ورځ زوی پاسې دی مورې ما معاف کا ستا سره حساب نه کېږي ستا حق نه ادا کېږي ای لکه نو تاسو ته هم چېرته تاسو مور او پلار کښېنه نه وای چې حساب کتاب در سره کوم ګوره ګیر به شئ بیا به در سره جواب نه نو نیکعمله بچې نیکعمله بچې دا لویه سرمایه ده د مور حق وپېژني د پلار حق وپېژني علماو لیکلي دي وی یو بچی د مور او پلار حق نشي ادا کولی سیوا د یو بچی نه کم بچی وی کم بچی چې مونځ وکړي او دی لاس اوچت کي او دعا غواړي نو دی څه وایي رب ارحمهما کما ربیاني صغیره دا وظیفه خو راسره ووایه که نه رب ارحمهما کما ربیاني صغیره هیڅ بچی د مور او پلار حق نشي ادا کولی خو کم بچی چې د مانځه نه وروسته دا وظیفه 3 پیرې وکړه رب ارحمهما کما ربیاني صغیره ګویا چې دې بچی د مور او پلار حق ادا کو دې بچی د مور او پلار څه ادا کو حق ادا کو معنی یې څه ده مفهوم یې څه دی رب ارحمهما وا رب زما په مور او پلار باندې رحم وکړي کما ربیاني صغیره څنګه چې تربیت کړی زما پړکوالي مطلب دا دی الله زما په مور او پلار داسې خفه شه څنګه چې پړکوالي په ما خفه کېدل د چا مور او پلار مړه دي وایي زما نه خفه تللي دي دا وظیفه ورله ډېره کوه ښه رب ارحمهما کما ربیاني صغیره ښه ما وایي چې دا وظیفه به کله کوي جواب راکړه د څه نه بعد به یې کوي مانځه نه نو دا خو چې تا بچي ته مونځ ښودلی که نه نو چې هغه مونځ نه کوي نو تاله به دا وظیفه وغواړي تاله به دا دعا وغواړي هغه سار دی هغه اوده دی اذان وشو حی علی الصلاة الصلاة خیر من النوم اذان کېږي आवाज کېږي هغه په کټ کې پروت دی اوده پروت دی ځمکه ورته خیرې کوي د الله ظالمه پاسه زه خو د الله تابعدار یم بله ځمکه چېرته وګوره هلته پرېوځه په هغه باندې نور راوختو هغه مونځ نه دی کړی نو تاله به دا دعا د کوم طرفه وغواړي چې هغه د الله نه مني هغه به د مور څه ومني هغه به د پلار څه ومني مشرانو تاسو ته وایم تاسو ته وایم د خپلو بچو تربیت وکړئ د الله دپاره سبا په قبر کې پروت چې هغه لاس اوچت کړي رب ارحمهما کما ربیاني صغیره چې هغه سپاره راوالي هغه قاعده راوالي هغه قرآن راوالي هغه وایي الف لام میم څو نیکۍ میلاو شوي 10 نیکۍ میلاو شوي چې په مفتو کې په قبر کې تا ته 10 نیکۍ میلاو شي خپل بچي قرآن له راولی قیدې له راولی سپارې له راولی مدرسې له راولی قسم په الله کو دغه دنیا دې په دې قبر کې په کارېږي دا کومه په حرامو چې تاله راغلې ده دغه یو بچی به د عالم په کارېږي دغه یو بچی به د حافظ په کارېږي علماو لیکلي دي تاریخي روایتو کې راځي وی عیسی علیه السلام په لاره باندې تېرېدو ټایم مې اوږدېږي مختصر کوم ښه عیسی علیه السلام په لاره باندې تېرېدو وی عیسی علیه السلام دا معجزه و چې الله تبارک وتعالی به هغه ته د قبر والو حالت ښودو یو قبر واله دی سخت عذاب ورته میلاویږي د الله په عذاب کې مبتلا دی عیسی علیه السلام لاړو څه موده پس اتفاقي په دغې لاره بیا راتلو څه ګوري چې هغه قبر واله د جنت په نعمتونو کې ناست دی عیسی علیه السلام اسمان ته وکتل وی الله زورور ذات نو الله څوک درنه تپوس کولی نه شي نو کله دې د اور په لمبو کې کېنولی دی او کله د جنت په باغونو کې ناست دی الله دې کې څه حکمت دی مخکې د سزا ورکوله او اوس د جنت په نعمتونو کې ناست دی الله تبارک وتعالی وحی وکړه عیسی علیه السلام ته وی ای عیسی دا سړی چې دی په خپله نیک عمله نه دا سړی په خپله څه نه و نیک عمله نه و وی دی چې کله مړ کېدو د خپلې ښځې په ګېډه باندې بچی پرېښی و پس د مرګ هغه بچی پیدا شو رو رو لویدو نن عیسی دومره شو چې مور د ګوتې نه ونیو استاد صاحب له عبادت خانې ته بوستو استاد صاحب دته سبق شروع کا
نو استاد ماشوم ځان ته کینو هی بچیو وایا بسم الله الرحمن الرحیم ماشوم په وړو وړو شونډو لګیا شو بسم الله الرحمن الرحیم عیسی مال حیا راځي عیسی مال حیا راځي چې د ځمکې د پاسه د کم سړي ماشوم بچي په وړو وړو شونډو زمانو مخلي او لاندې په ځمکه کې پلار ته زه عذاب ورکوم عیسی مال حیا راځي عیسی چې نن د بچي وي بسم الله ما د پلار نه عذاب پورته کو هی پلارانو تاسو ته هم جوړې درته غواړم د خپل بچي مدرسو راولئ په دې باندې قرآن زده کوي په دې باندې حدیث زده کوي ولد صالح يدعو له نیک عمل بچي او اخیری جمله د حدیث ته بس دا وامه دریم نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي او علم ينتفع به علم چې پس د مرګ انسان ته ثوابونه ملاويږي علم دې څه شی دی علم دی قاری سے په عمر کې د الله برکت واچي دا څومره ماشومان چې تیار کړی دي کنه دا صدقه جاریه ده دا څه شی دی الله دې ټول استادانو ته دې اجر ورکړي دا صدقه جاریه ده هغه یو روایت ته توامه حدیث مبارک کې راځي د علماء د پاره اسی ځان د پاره ځان د خوشحال ځان ته وامه نور علماء ته نه وامه زه ډېر کمزور یم خو ځان ته وامه چې موږ د علما په دې 5000 روپۍ ولې گزاره کوو تاسو به چې دا څه لیوني شوي دي دا مولان څه لیوني دي 10,000 روپۍ 5000 روپۍ 8000 روپۍ زمونږ سره نن سبا هلکه قاري صاحب له څو تنخواه ورکوي 15000 هلکه دا خو ته ډېره هایي تنخواه ورکوي د علما ناستې قاریان ناستي نن سبا په بونیر کې د قاریانو هایي تنخواه څومره ده 15000 څومره ده هلکه نه په دې باندې دیاړمار ګزاره کېږي نو تاسو مو چې قاری صاحب تاسو ولې لیوني شوي چې 15,000 ته ناست یې زه درته صرف یو حدیث وایم چې موږ د حدیث ته ګورو حدیث مبارک کې راځي وایي قاری صاحب مولي صاحب به تلې د میزان ته مخکې کړی شي اعمال به یې تللی کېږي چې کله اعمال تللی کېږي که نه اوس د قاری صاحب سره د قرآن د حافظ صاحب سره د حفظ نه د عالم صاحب سره د علم نه د نیکو چابړی سپک شو د ګناهونو چابړی درون شو د ګناهونو چابړی به درون شي د ګناهونو چابړی به درون شي او د نیکو چابړی به سپک شي د قاری او د عالم اوس قاری صاحب په سوچ کې کینی عالم صاحب به سوچ شروع کی الله سره د علم الله سره د حفظه اوس په دې ټول میدان محشر کې आवाज کیږي چې پلان کې د پلان کې زوی ناکام شو په داسې ناکامۍ سره چې بیا به کامیاب هو نو چې سره د علم وسړي دا आवाज کیږي نو ډېره ناکامي ده الله دې موږ ته فنا راکړي چې سره د علم په سړي دا आवाज کیږي چې جهنم ته ځي سره د حفظ د आवाज کیږي چې جهنم ته ځي لوی ناکامي نه ده لوی ناکامي ده نو مولوي صاحب په سوچ کې ودرېږي چې سره د علم به اوس په ما باندې आवाज کوي چې جهنم ته ځي ځکه نیکۍ مې سپکې شوي ګناهونه به درانه شي دی په دې سوچ کې ولاړ دی وایي ناڅاپه به د وریځې په شکل باندې یو څیز راشي د نیکو په چابړي کې به پرېوځي د نیکو چابړی به دروند شي د ګناهونو چابړی به سپک شي چې ګناهونه سپک شو نیکۍ درنې شوي आवाज به وشي پلانکې مولي صاحب پلانکې قاري صاحب داسې کامیاب شو چې د نن نه بعد به ناکامه نه شي ځي د جنت ته دې داخل شي الله دې زموږ د ټولو جنت نصیب کړي نو مولي صاحب چې روان شي که نه او دا قاري صاحب جنت ته روان شي روایت کې راځي دی به راوګرځي د الله په دربار کې به درخواست وکړي الله بې ادبي معاف الله ګستاخي معاف په ما خو د جنت فیصله وشو الله کو دا عرض وکړم زما نیکۍ خو سپکې وي د وریځې په شکل څه راغله چې زما د نیکو چابړی دروند کړه الله دا څه و دا خو راته ووایه الله حدیث مبارک کې راځي الله تبارک وتعالی به ورته وفرمایي چې ای قاري صاحب ای مولي صاحبو دا هغه نیکۍ وي چې ستا د شاګردانو په اعمالو کې حصه وه په دنیا کې ستا شاګردانو چاته د قرآن ښودلی و چاته د حدیث ښودلی و چاته د سپاره ښودلې وه چاته د قاعده ښودلې وه ستا خپلې اعمال نه و خپلې نیکۍ نه وي ګناهونه دې زیات وو خو د هغې په اعمالو کې به ستا څه وه حصه وه
نو چې کله ستا خپلې نیکۍ کمې شوي مونږ ستا د شاګردانو په اعمالو کې ستا کوم حصه وه ستا د نیکو چابړي ته چې هغه پرېوته ستا نیکۍ درنې شوې دا عالمان الله جهنم له نه دي پیدا کړي ښه الله تبارک وتعالی چې دې ځای ته بخاري شریف کوزوي الله چې دې ځای ته دا قرآن کوزوي دا د اور د جهنم دپاره ورته کوزوي چېرته هم دې دپاره نه کوزوي چېرته هم دې دپاره نه کوزوي الله چې دې ځای ته قرآن کوز کړی داسې نه به الله جنت له ورکوي داسې نه به الله جنت له ورکوي دا علما چې ناست دي کو جنتي چهرې ګورئ دوی ته وګورئ دا مونږ به ډېر کمزور یو مونږ به ډېر کوتاه یو ډېر کوتاه به یو خو چې دی حدیث ته وګورو که نه مونږ وایي مونږ له 500 روپۍ کافي دي مونږ له 400 کافي دي د دنیا ژوند دی تېر به شي خو چېرته ځان له شاګردان تیار کړمه په دې لاندې لحد کې به زما په کار راشي په میدان محشر کې به زما دا شاګردان په کار راشي الله دې زموږ شاګردانو ته قبولیت ور نصیب کړي دې علماو سره تعاون کوئ دا علما یوازې مه پرېږدئ دا علما ډېرې سختې برداشت کوي دا علما په دین باندې خپل سرونه ورکوي امام احمد بن حنبل رحم الله په زمانه کې یو مسله راپورته شوه په خلق القرآن باندې مسله دا راپورته شوه چاوی قرآن حادث دی چاوی قدیم دی دا یو دینی مسله ده چاوی دا مخلوق دی چاوی مخلوق نه دی دا قدیم دی امام احمد بن حنبل رحم الله فتوا ورکړه قرآن قدیم دی دا نسخه نه یادوم ښه دا کلام د الله یادومه قرآن قدیم دی دا مخلوق نه دی فتوا یې ورکړه علما راپورته شو د خپل فتوا دی واپس والا غلط علما خو په زمانه کې موجود دي کنه دا فتوا دی واپس والا غلطه فتوا دی ورکړي امام احمد بن حنبل رحم الله فرمایل وی قرآن مخلوق نه دی قرآن قدیم دی ځکه دا صفت د باری تعالی دی او صفات د باری تعالی قدیم دی څنګه چې ذات د باری تعالی قدیم دی داسې صفات د باری تعالی هم قدیم دي څنګه چې ذات د باری تعالی مخلوق نه دی داسې صفات د باری تعالی مخلوق نه دي امام احمد بن حنبل رحم الله فتوا ورکړه علماء په شکایتونه وکړه بادشاہ ته بادشاہ جیل کو رای وستو وی دا فتوا دی واپس والا وی نه اخلمه وی وجرم دی وی ومي وجنه فتوا واپس نه اخلم ټول خلک اعلانونه وکړو خلک راټول شو دا هغه زمانہ علماء سوچ وغیرہ ټول شو ټول مخلوق راټول شو امام احمد بن حنبل رحم الله میدان ته ورتاو کو چې ورتاو کو بادشاہ جلادان وغوښتل کوم چې کوړي ور کوي ایمال پکې داسې جلاد پکار دی چې یو گزار سخ ورکول شي دیم په زړه کې رحم نه وي یو جلاد را پاسه دا کار زه کولی شم طاقت را پکې مشته رحم را پکې نشته یو ورشه په امام احمد بن حنبل رحم الله شروع کا جلاد شروع شو امام احمد بن حنبل رحم الله لاس خپې تړلی شوي په میدان کې غورځولې شاګردان هم غیر چاپېره ولاړ دي جاړي د الله په دربار کې هیڅ نشي کولی بل طرف ته د بادشاه زور دی جلاد لګیا دی په استاد باندې کوړی برسیږي ګوړی ول را پریدي و چې کله به کوړه را پری خودله تاریخ لیکي و د کوړې ځای به داسې سیری شو سرمن به یو طرف ته بل طرف ته لاړه کپړې به سیری شوې جلاد لګیا دی و د امام احمد بن حنبل رحم الله په بدن باندې چې کوم بر صادرو هغه تار تار شو بدن ښکاره شو بادشاہ جلاد ته صبر وکړه صبر یو منټ امام احمد بن حنبل الله ته فرمایل فتوا دی واپس اخلي امام احمد بن حنبل الله فرمایل نه ما صحیح خبره کړې ده ما د دین خبره کړې ما د خپل ذات خبره نه کړې چې واپس والم بادشاہ جلاد ته وویل په تهبان ولا شروع کا په دې پرتګاخ ولا شروع کا چې دا تهبان یوز یو بربن ودرېږي دلته چې دا خبره امام احمد بن حنبل الله اورېده کنه دا پرتګ ولا وشلوه امام احمد بن حنبل رحم الله داسې ودرېدو اسمان ته وکتل وی الله تمینی الله تمینی د اوسه پورې مې چغه نه واله زما د ذات مسله وه الله کو زما پرتګ وشلېږي زه بې لباسه شم الله په ما پسې شاته لویه پیقه پرته ده زما سره شاته لویه پیقه پرته ده پیقه حنبلي پرته ده سبا چې زما نوم څوک اخلي خلک به چې کوم امام احمد بن حنبل هغه بربند کړی چې و الله اوس د دین خبره رااله الله زما حفاظت وکړه الله دین په شرمېږي الله زما حفاظت وکړه تاریخ لیکي وی جلاد چې په پرتواخ ځای له څومره ګزار په تې ځای راچو دومره په پرتواخ ټیټ کېدو دومره به لنګ ټیټ کېدو لنګ به ټیټ کېدو لګیا دی جلاد ګزارونه کوي امام احمد بن حنبل الله ولاړ دی
بیهوشي پرې راغله ځمکې ته راتاو شو چې ځمکې ته راتاو شو یو شاګرد ټینګ نه شو په یو ګیلاس یې په لاس کې ورامنډې کړې پړ مخې پرې راپرېښودو یو استاذ محترم پاسه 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 چې امام احمد بن حنبل رحمه الله په هوش کې راغی استاذ محترم دا پی اوسکا دا پی اوسکا امام احمد بن حنبل رحمه الله سر اوچت کو اوښ کې روانې شوې د سترګو نه اني صائمون زه خو روژهدار یم څنګه پی اوسکمه دا کوړې چې زما په بدن باندې لګي زما دا بدن چې ټوټې ټوټې کېږي اني صائمون زه روژهدار یم زما روژه د پی نشم څکلی شاګرد ته وایي استاذ محترم په دې ټایم کې تاسو ته اجازه شته ده چې روژه ماته کوئ کم از کم دا روژه ماته کوئ پی وڅکئ امام احمد بن حنبل رحمه الله وخندل په خندا شو زه روژه نه ماتوم دلته کې زه به روژه د نبي علیه الصلاة والسلام سره په حوض کوثر ماتوم زه دلته روژه نه ماتوم او چې جلاد ګزار راواچو امام احمد بن حنبل رحمه الله په ژبه کلمه جاري شوه لا اله الا الله محمد رسول الله او چې دا وویله اخر سلګۍ ورکړه انا لله و انا الیه راجعون د دنیا نه په روژه کې لاړو مونږ درته وایو مونږ طالبان به کمزوري یو مونږ مولان به کمزوري یو ستا سره زمینداره نشو کولی ستا سره دکانداري نشو کولی خو قسم په الله کو د دین مسله راله په دې سینه به ګولیالې خو رستو کېږو نه دی مولانو ته سپک مه ګورئ دی علماو ته سپک مه ګورئ دا ستا د دین چوکیداران دي دا ستا د دین محافظ دي کله چې په دین باندې حمله شوې ده دوی خپلې غوښې ټوټې ټوټې کړي خو د دین د مسلې نه وروستو شوي نه دي خپل بچي دین له ورکوئ کمزور یم خبرو کې به رانه ډېرې کوتاخۍ شوي علما ناست دي ګستاخۍ به رانه شوي د هغې نه معافي غواړم د زړه د کومې نه معافي غواړم زه کشر یم ماله به مناسب نه ستاسو په مخ کې ما خبرې کړي بیا بیا بخنه غواړم بیا بیا معافي غواړم الله دې د عمل کولو توفیق راکړي او الله دې قاري صاحب په عمر کې برکت واچي او بیمار دی اوس ما ته وایي زه دننه خالي یم څه شی راپکې نشته خو دغه جوسه ده چې ګرځم نو مې الله دې ستا په ژوند کې نور برکت واچي الله دې د استادانو په عمرونو کې برکت واچي او دا څومره ماشومان چې ناست دي د دوی ته استادانو ته د دوی والدینو ته زه د زړه د کومې نه مبارکي ورکوم چې مبارک مو شه او الله دې مونږ ته مستقل مزاجي راکي الله دې ثابت قدمي راکي الله دې مزید توفیق راکي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين داسې بیانات او واقعات اوریدلو لپاره ماجد اسلامیک سټوډیو 11 چینل سبسکرایب کړئ घंटे वाला निशान क्लिक کړئ چې همیشه د مولانا هاشمي صاحب په आवाज باندې داسې بیانات او واقعات ستاسو مخې راځي کمنټس کې سبحان الله ماشاءالله الحمدلله ولیکئ او خپلو ملګرو سره یې د ثواب په نیت باندې شیر هم کړئ والسلام جزاک الله